السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. داسې که چیرې زده کړې ته په خیر راغلاست. په دې برخه کې تاسو ته د بټنې د ډیزاین جوړولو طریقه ښیو. نو راځو شروع کوو. لومړی مو یو لاینر راواخیسته او هغه ته 240 ولاړوالی ورکوو. د هغه نه بعد بیا یې فیډینګ 0 کوو. نو اوس یو بل کاردیو راخلو چې د ده کاردیو ولاړوالی شته 80 کوو او شاوخوا فاصله یې دا 15 عدده کوو. اوس راځو دا کاردیو په یو لاینر کې اچوو دننه او د دغه لاینر هغه 0 کوو او ولاړوالی چې ده دا هم 80 کوو. دا چې کله 80 کړ اوس راځو د دغه لاینر لیاوټ کنورټ کوو ریلیټیو لیاوټ ته او اوس یو دانه د کاردیو په مابین کې یو لاینر ږدو او ولاړوالی هم 80 کوو. 80 او بیکګراونډ رنګ یې سپینوو. نو دا بېرته 80 شو. اوس راځو یو بل لاینر لاندې ږدو، مثلا هغه هم 80 کوو. په دغه لاینر کې مونږه یو ایمیج وږدو او د دغه لاینر فیډینګ 0 کوو. انځور ولاړوالی 30 او 30 له 50 صحیح ده 50 او ولاړوالی چې ده 80 کوو. او د ده نه بعد بیا راسو ګراویټي ته، ګراویټي رایټ سینټر او له ده نه بعد به د دغه دا د ښي طرف فاصله 30 هغه کوو. اوس عکس ورته انتخابوو کارت په نوم باندې داسې د فټ ایکس وای نو فیډینګ یې 3 کوو شاید صحیح شي. اوس دغه انځور پورته پرې ورخیژوو چې دا پرده ورسره مناسبه راغلې که نه -80 نه -80 نو لیک فرق کوي. مونږ یې باید دا فیډینګ بیخي لرې کړو. نو راځو کاردیو ته شاوخوا فاصله مو 7 عدده کړه ځکه پورته فاصله 15 عدده ډېر کم و. نو اوس راځو دا 80 نه دا باید 80 کړو او دا د مابین هغې هم 80 لاندې دا بېرته 0 ته کوو. اوس دغه هم 80 دا هم خلاص. اوس بېرته راځو یو عکس ږدو د عکس شاوخوا فاصله چې ده لومړی مثلا 30 عدده کوو چې معلومات یې اوسي 30 او 30 لاینر هم ږدو په لاینر کې لاندې ننه ږدو لاینر ولاړوالی 80. اوس راځو لاینر ګراویټي سینټر او رایټ کوو او د دغه انځور د ښي طرف فاصله دا 33 یا هم 32 به یې کړو صحیح ده. اوس یې پورته ګورو چې په کوم ځای باندې درېږي، فکس مابین باندې راځي نو سمه ده. اوس یې راځو
ټیکس واي یا سنټر ګروپ. دلته هم دغه عکس ورته ټاکو. د عکس د رنګ ورکولو لپاره اوس موږ غواړو چې دغه ته سپین رنګ ورکړو. نو دغه د رنګ ورکولو کوډ او د سپین رنګ کوډ ورکړو په مابین کې شپږ اف یعنې دا هم څو د سپین رنګ کوډ یعنې دا رنګ د عکس ته مو سپین رنګ ورکړه. اوس راځو یو ټیکس یې داخلوو. نو دغه عکس هم ساتو بیا په بل ځای کې هم ورکوو. نو لومړی اوس راخلو ثبت شوی عکس راخلو، دلته ږدو. شاوخوا فاصله 10 عدده کوو او د دغه متن وایډ چې ده 1 کوو چې مکمل صفحې باندې ورسیږي او د دغه عکس ولاړوالی هغه 25 کوو. د دوهم عکس چې کاپي کړی مو. اوس راځو دلته یو عکس له کې راخلو، ایمیج مای کلیکشن او دغه دی دغه شی غوندې نشان راخلو. دا مو راواخیسته. اوس راځو دلته به دا ورکړ. اوس موږ دلته رنګ ورکړی وو، هغه به لومړی به دغه مکمل یا وروسته له مودې چې مخکې دې چې دا وکړو دغه هغه ته یو رنګ ورکوو متن ته. او اوس راځو دلته مو رنګ ورکړ، راځو له دغه برنامې څخه دغه رنګ کوډ کاپي کوو. اوس راځو دغه بل عکس ته، دا پردې عکس چې ده دغه ته همداسې اسماني رنګ ورکوو. او اوس راځو دغه بل عکس ته هم رنګ ورکوو. دغه ځای کې یې سپین رنګ ورکړی، بېرته یې له هغه بل نه مو کاپي کړی، په دې خاطر دلته هم سپین رنګ اخیستی. دلته هم اسماني رنګ ورکوو، دلته مو هم رنګ ورکړ. اوس راځو کاردیو ته. کاردیو د ایویلیشن سیوری یې 4 عدده کوو او ریډیوس یې 6 عدده کوو. اوس راځو دا ثبتوو او دغه لاین اپ 22 ټول اوږدوالی ولاړوالی 80 کوو. بس دلته نور اپلیکیشن جوړ شو، د بټنې ډیزاین مکمل جوړ شو، اپلیکیشن رن کوو. نو دلته موږ ته یو ایرور راکړ، دا ایرور لومړی ډیلیټوو او بیا وروسته یې حلوو. چې لومړی ډیلیټ مو کړ، اوس مو ډیلیټ کړ. اوس شاته راځو دغه 3 بټنو باندې د بیولټ اپ کانټینټ اینډ ډیزاین دا مو فعاله کړ. اوس نو ایرور نه ورکوي. خلاص مو کړ. دا هم د دغه بټنې ډیزاین. تر بلې ویډیو پورې مو په لوی الله جل جلاله سپارم. د الله په امان.